خامخې زو و زموږ سره دا انسرټ ټیب دی په انسرټ ټیب کې زموږ سره انسرټ ټیب تر نه پدې کې کور پیج دی لکه دا کم لیکل چې موږ وکړو دی لمونګه د دې هغه کور پیج جوړو دغه لپاره کور پیج تر شو په کور پیج کې ریډیمیډ کور پیج دی چې کم کور پیج خو اره دې نه راول سمپل ایډیټینګ بکې وکړي هغه کور پیج بس سره از ا کور پیج نه هغه اپلای شي لکه لیټ سپوز فار ایگزامپل زماره کور پیج خو شو زما دی له نومور کو چې دا زموږ سره د ام اس ورډ زموږ سره نوټس یو پدې کې زموږ سره څه دي هغه تاسو لیکل شي ایډیټ کوی ډیلیټ کولای شي لاندې ډیټ راوځو غواړئ کو کړه دین علاوه تاسو نور په دې کوم څه لیکل کوئ نو هغه د ټیکس باکس په ذریعے سره هم کېدای شي لکه موږ دلته ولیکو چې دا د یونیک والا اتر څوک دی یونیک دی کمپنی هم یونیک ته لیټ سپوز اتر خان دی خان دا نوټس ولیکل د چا لپاره ولیکل د یونیک لرنینګ اکیډمي لپاره ولیکل د دې کې موږ ډبل کلیک وکړو چې دا اصل کې دې ته ټیکس باکس وای دا کوم ځګونه د موږ چې راځي کنه دا ټیکس باکس دی بهرحال دا ټیکس باکس موږ بیا ورسره خپل هم اډ کولای شو دا چې په دې کې خاص دي مثلا نه بهرحال چې کله تاسو دا پرینټ کوئ نو اول نمبر په زموږ سره دا پیج راځي او بیا په دې ورپسې زموږ کوم ډاکومېنټس دی هغه په دې ورپسې راځي نو دا زموږ سره شو کور پیج جوړول لپاره یا زوم لګ اوټ کما تاسو ګورئ دا زموږ سره یو کور پیج تیار شو دا کور پیج تیار شو دا نور زموږ ډاکومېنټ په خپل ځای باندې بیا زموږ سره د بلانک پیج لکه فور ایگزامپل موږ په دې ځای کې ولاړ یو موږ وایو چې زمونه سره لیکل پاتې شوی دی او دا غیره لپاره موږ یو خالی پیج پکار دی نه خالی پیج راوصله لپاره با سمبل په هغه ځای کې کلیک وکړئ ماره اند سره کلیک وکړو د دې مو هغه سو بلانک پیج بالکل یو خالی پیج راوستو بره وګورئ دا لیکل بره شول او دا په منځ کې دا خالی پیج راغی او دا لیکل لاندې راغله نو منځ موږ خالی پیج راوستو لپاره بلانک پیج شو بیا ورپسې چې نه هغه پیج بریک ته لکه فور ایگزامپل دا زموږ سره په دې ځکه ما ولیکو پاکستان دا زموږ سره د یو نوې چپټر دی نو موږ غواړو چې په دې ځای باندې پیج کټ کړو د دې پر کنټرول انټر یا به بریک دا کلیک کړئ د دې سمپل دا لیکل به نیکسټ پیج ته واوړي یا کنټرول انټر هم تاسو والي شي ورپسې زموږ د ټیبل ډیر امپورټنت دی په ټیبل کې ډیر زیات کاروم دی و زه غواړم چې یو ټیبل جوړ کړم په دې ځکه مې کلیک وکړو او ټیبل جوړول لپاره زه دلته رالم ټیبل درالم په ټیبل کې زموږ سره ځان ته څونه ټیبل جوړول لکه یو سیل پکار دی دوه سیل پکار دي درې پکار دي نو دا زموږ سره چې کله زه دا ټیبل کلیک کمانو زموږ سره دې سره دا ډیزاین او لیاوټ دوه مینیوز را لیکل چې موږ دې سره ټیب بټن وو دا ټیبل سیوا کیږي نو دا ټیبل چې کوم سیوا شو دی ورټیکل ته کالم وي دی هوریزونټل ته روز وي او دا یو خانه چې د دې ته سیل وي په دې کې اوس موږ لیکل کوو لکه فار ایگزامپل ما ولیکو نیم اف د سټوډنټ دلته متولی کو دا غاب 10 مارکس او دلته متولی کو ټوټل مارکس نو ګور دې په دې طریقه باندې موږ سره هو کده موږ سیوا کوو نو موږ بیا ټیب بټن وو دی زم سره ورو سیوا کیږي وز دا ټیبل چې کوم جوړ کو نو دې ټیبل سره د دې په پراپرټي کې اوس کار کوم دا سلیکټ میکو دا ټول له اول چې د دې سره دا ډیزاین نه په ډیزاین کې کار کو هغه ست کار په انسرټ کې سټاپ شو لاول هیډر رو دی بیا پست رو دی بیا ټوټل رو دا په دې باندې کار کو د ټول له اول دې ټیبل د موږ خپل خوخي یو سټایل اپلای کو فور ایگزامپل ما دا سټایل اپلای کو وز دا ته ضروري مو کوم دا ټیک مارک مې لیر کړی چې دې څه کار کوي ګورئ جی ما واغستو هیډر رو نو دې ماته هیډر رو ویل کېږي لاول رین رو ته د ماته دا ډیفاین کړه ماته دا هایلایټ کړه وښ خو راته او کدا جن فرست کالم والو دې موږ ته اولنې کالم هایلایټ کړه کدا جن دې ټوټل والو دې موږ ته اخرنې هایلایټ کړي دا ټوټل نه مطلب دې ټوټل نه دی ښا دلته لاست دی او لاست کالم چې دی هغه اخرنې کالم دی او دغه شان دې بینډډ روز ولا کېږي اډ لګا لاول 1 بیا 3 بیا 5 لکه یو به رنکې یو به نه رنکې دې د بینډډ روز وایي نو لاولنې هایلایټ کړه دویمې نو درېمې هایلایټ کړه څلورمې نو پنځمې بینډډ میز لکه تاسو ته اډ ویل شي او بینډډ کالم سیم ټو رو خو د کالم ته اپلای کی لاولنې کالم هایلایټ کی دویمې نو بیا درېمې دا زموږ سره د دې تاسو دا سیټینګ کولای شي بیا لیټ سپوز تاسو د شیډینګ ورکوئ نو شیډینګ ته براشي مختلف شیډینګ زموږ سره چې کم شیډینګ د وخت ار دیز نه راواله او بیا تاسو د بارډر اپلای کوئ نو بارډر دې نو بارډر اپلای کولای شي بارډر د دې نوم اپلای کولای شي د بارډر واغستو د دې نه ولا تکنیس واغستو د دې نه ولا کلر واغستو دا تاسو سره بارډر کلر وغیرہ دا زموږ سره بارډر پینټر لګرانه طریقه دا چې یو لاین بکلیک کینو دا بیا پوره ټایم الین د دې نه غوړه دا چې موږ کار وکړو چې موږ دا ټول د دا ټیبل سلیکټ کو او بیا د بارډر تر شو د سمپل والو آل بارډر والو دا به د بارډر اپلای شي بیا په دې ورپسې راځي لیاوټ اوس په لیاوټ کې زموږ سره ټول اولنې د سلیکټ په کوم سیل کې ولاړ هغه سیل سلیکټ کړئ لکه فور ایگزامپل زه د دې نیم سره ولاړم د ماوس هم سلیکټ کولای شم خو بهرحال زه دا غزنه سلیکشن کوم نو بیا به زه دې کې به کلیک وکم او دلته براشم سلیکټ او سلیکټ سیل په کوم سیل کې ولاړ هغه سیل سلیکټ کړئ چې کله سلیکټ کو نو بیا موږ د کلر چینج کولای شو د دې سایز غټولای شو د دې سایز ورکوټه کولای شو دا بورډ کولای شو ټالیک کولای شو یا په دې کې انسرټ یا ډیلیټ کولای شو امخه تر روان دي او بیا زم سره سلیکټ کالم کم کالم کې ولاړ وا کالم سلیکټ کړئ او دغه شانتي زم سره سلیکټ رو چې کوم رو کې ورو ولاړو هغه رو سلیکټ کړئ او دغه شانتي سلیکټ ټیبل پوره ټیبل سلیکټ کړئ
بیا ویو ګریډ لاین څخه کار کوي نو ګورئ زموږ سره دې ډیزاین ته رالو دین لاول د بارډر ختمو نو زه بارډر ته رالم دې مې واغستو نو بارډر مې واغستو نو بارډر چې مو دا بالکل ساده شوس پکې نه د کالم پته لګي نه پکې د رو پته لګي نو دې زموږ سره ساده پرنټ کیږي خو زه غواړم چې کم سے کم ماته دومره شوګه چې زه پکې لیکل وکم چې کم سیل لیکم کالم دی نو لیاوټ ته براشو او ویو ګریډ لاین به کلیک کو نو بدی کې دا تاسو دا ډاټ ډاټ ان د ګریډ لاین رااله که زوس په دې کې لیکل کوم یا په کم ځای کې لیکل کوم نو هغه زوس په هغه کې په اسانه لیکل کولای شم خو دا ګریډ لاین به صرف ویو کېږي کته کېږي خو پرنټ کېږي نو او کوم یې پرنټ کوو نو د پرنټ لپاره سلیکټ کوو به ور دې نه به باقاعده د ډیزاین نه دي ته بارډر او آل بارډر نه هغه به اپلای کوو نو بیا به دا پرنټ کېږي خدا ویو ګریډ لاین شو بیا پراپرټیز کې کار کو پراپرټیز کې دا ټیبل ماره دې نه چې ورکوټ کو نو زو دا ټیبل دې نه موف کوم نو بل ځای موف کولای شم د دې موف نه موف کولای شم بهرحال مونږ کولای شو د پراپرټیز نه پراپرټیز ترالو الاین ټو لیفت د په پیج کې په ګس سیټ کې دې ځکه دې نه بلو کړه خرچه پیره ده مونږ سنټر کو سنټر ته کولای شو رائټ سایډ ته کولای شو او د دې نه اوکې کو دې به زم سره سنټر ته شو بیا پراپرټیز ولو دې رائټ سایډ ته کو نو دې به رائټ سایډ ته شي بهرحال دا سیټینګ چې دې دې موف نه پاسانه باندې کیږي بیا زموږ سره د پشانتي د سره بل پراپرټي چې نه هغه ټیکس الیمنت ته چې لکه د سره تو ټیکس څنګه راوسته غواړي نو ټیکس د سره موږ راوستای شو د ټیکس راوستو لپاره هغه لیټ سپوز ما د سره ټیکس اډ کو دا لیکل مو تر راوسته په دې فارموله مې دا لیکل اوس نو وس دیتا دی پوزیشن ته ویل کېږي اراوند پوزیشن اراوند وته څنګه ویل کېږي چې د دینه لیکلي چار چاپیره دي او کوم د دې ټیبل لیاوټ تر شو د پراپرټیز تر شو نو دلته به زموږ سره دینه کرخه چاپیره ده اراوند نه او کوم د نن کو اوکې کو نو د وګورئ تاسو د لیکلو نه د جدا شو اراوند وس نه ده خا په دې ورپسې زموږ سره چې دین هغه ډرا دی ته د خپل خوخي یو ټیبل ډرا کینو لاول بد د ډیزاین نه دل ډیزاین خپل سټایل د بارډر وغیرہ کلر وغیرہ به سلیکټ کړو بیا بدل دی راشي ډرا ته براشي دی یو پنسل لاول یو سیمپل ډرا بکی نو د به تاسو سره ټیبل ډرا کوي کته نو سونه کالمې پکار دي سونه سیلونه پکار دي سونه روغانی پکار دي نو په هغه حساب سره کلیکل پکې اډ کینو هغه پکې بیا ورسره کلیک وکړه په دې نه سیمپل تاسو کا هغه اډینګ پکې کولای شي دا ډرا ټیبل شو ډیلیټ څه کار کوي دی ډیلیټ کول کوي لکه فار ایگزامپل زم دا ټیبل له او زه غواړم چې دا نیم والا کم سیل چې دی دا ته ډیلیټ کوم نو زه بدل دی راشم ډیلیټ د تاسو د سیم کولای شي دی ډیلیټ نیم کولای شي یا سیمپل دې نه سلیکټ کړئ نو دلته به دې سره ډیلیټ راشي نو ډیلیټ سیل ډیلیټ کالم ډیلیټ رو او ډیلیټ ټیبل دې نه ډیلیټ کولای شي انسرټ کولم شي یا دې نه کوی چې ډیلیټ تراشه ډیلیټ سیل نو دی به چې دا نو به شپ کې ګس چرته اوکې کا نو هغه نیم ته ډیلیټ شو کنټرول زد واپس میکو بیا را لمه ډیلیټ کالم چې په کم کالم کې ولاړ په لاولنی کالم کې ولاړ لاولنی کالم ډیلیټ کو واپس میکو بیا زموږ سره ډیلیټ رو کما رو کې ولاړ لکه لاولنی رو ډیلیټ کول لپاره ډیلیټ رو شو واپس میکو کنټرول زد نو واغستو او دغه شانتي ډیلیټ ټیبل نو پورا ټیبل ډیلیټ کړي واپس میکو چې پراپرټي واپس کولا شي بیا رالو لیاوټ ترالو ورپسې د انسرټ اباو لکه فار ایگزامپل ما دلته یو نوم ولیکو خان مې ولیکو او د دې خان نو وروسته چې دینو ما ولیکو یو بل نوم مې ولیکو بابر مې ولیکو زه غواړم چې دا خان والا کم نوم چې د دې سیل سره ولاړ یم او زه دلته رالم انسرټ اباو د دې نه له پاسه یو رو راولم تاسو کتای شئ روی هایلایټ کړي دا برې غشې ورکړه دی دا له پاسه رو راولي څونه روګانې پکاري نو هغه امر کلیک کوئ او امر به دې روګانې راولي که لاندې پکاري نو انسرټ بلو کلیک لاندې به راته راولي دا اوس ولیکه سید ولیکه یا چې څه نومي هغه ولیکه دلته به په دې طریقه باندې هغه انسرټ اباو هم راوستی انسرټ بلو هم راوستی انسرټ ټو لیفت رائټ لیفت سایډ ته کالم راوستو د لپاره زموږ سره ته وګوره دې سایډ ته موږ کالم راوستو په دې کې ورته موږ ولیکو سیریل نمبر یې ورته ولیکو نو دا زموږ سره شو انسرټ لیفت شو او که ښی سایډ ته راولو لکه فار ایگزامپل په نیم پسې فادر نیم راولو نو انسرټ رائټ یو کلیک کو انسرټ رائټ نو دلته ورته موږ ولیکو فادر اف انډرسکور نیم فادر نیم پکې انسرټ شو نو په دې طریقه لیفت ټو رائټ موږ کولی شو خو که فار ایگزامپل موږ غواړو چې د له پاسنۍ روګانې دې ټول یو شي یا لیټ سپوز په یو خاص ځای کې لکه لیټ سپوز د اخرنۍ دا دې ټول یو شي نو دې ته وایي مرج سیل موږ به اول دا سلیکټ کو بیا به دې مرج سیل ته راشو دا به زموږ سره ټول یو خانه به جوړه کړي کنټرول ای لیکلي منځ ته کړو دلته به خپل نوٹ وغیرہ ولیکو خو که موږ لیټ سپوز دا واپس سپلیټ کوو نو په ډرا ټیبل فزیره سره دا تاسو سپلیټ کولی شئ چې پنسل راولئ او ډرا لاینونه به کې ډرا کړي لکه ډرا راولئ او دلته به کې یو لاین ډرا کړي داسې به کې هم ډرا کولی شئ داسې هم کېږي خو که ته چې نه خامخا زه سپلیټ کوم او تر کمانډ سپلیټ کوم نو بیا به د سپلیټ سیل ته راشي نمبر اف کالم به ډیفاین کې څو کالم په کار دي مال په دې ټیم کې په کار دي 15 کالم په کار دي یو رو په کار ده اوکې کنده وګوره 15 کالم به کې جوړ شوز بدل کې ایڈجسټ کو موز به کې دا ډبل ایرو براشي په دې باندې به سلیکټ دي سي موو کو
دې برابر موف کو دې برابر موف کو دا زموږ سره بیا چې موډیفای کوو بیا سپلټ ټیبل لکه لټ سپوز غواړم چې دا سیریل ما ولیکو فور ایگزامپل دا 01 شو دا 02 شو او دغه شان دي زور عالم دا مې واغستو 03 او بل یو واغستو 04 او دا بل یو واغستو 05 and so on په دې طریقه باندې موږ غواړو چې دا ټیبل د 3 سره سپلټ کو په دې ځای ټیبل کټ کو نه 3 سره به وردیګو او دې نه مکل کو سپلټ ټیبل به وو نو تاسو اوس کته شي چې زموږ سره 1 2 بر شول جدا شول او 3 4 5 لاندې جدا شول اصل کې په دې منځ کې دا ټیبل الریډي دا ټیبل نو دی په وجه باندې ټیبل موږ سره جسي راغی دا ټیبل ته ډیلیټ کا دا ټیبل سلیکټ کړه خو هغه جوړو ها دا سلیکټ کړه مې سلیکټ کو او د دې دراله ما ډیلیټ او ډیلیټ آل ټیبل مې ډیلیټ کو اصل کې دا ټیبل نه دا ځوان دی بلنه سپلټ شو سپلټ ټیبل دا کار دی کنټرول سیټ باندې بیا واپس یو ځکه په بل طریقه باندې یو ځکه کلیک وکړو چې د دې د نور پراپرټي راشي لیاوټ ترالو په لیاوټ کې ورپسې موږ ته لیکل دی اټو فیل څه ته ویل کېږي دا ټیبل تعالی د لیکای مطابق کوي نو په دې کې اټو فیل کې زموږ سره اټو فیټ کانټینټ د لیکای مطابق کوي لکه اټو فیټ کانټینټ مو نو په دې کې د لیکل ډیرون دی غټ شو دا بل کټ شو دا بل سیل دا غنه کټ شو او دا بل زموږ سره جسټیفای کړ خو کوم اټو فیټ وینډو والو کالم ویټ والو د موږ د ټیبل سیلکټ خپل برابر راولي بیا زموږ سره لیټ سپوز مونږ غواړو چې یاره د دې سیل چې دی مونږ هایټ سیوا کوو نو دې کې ورته ګورې دې نه هایټ د دې سیوا کولی شو څونه سیل یا مونږ ګوره سیمپل دې باندې ماوس کیدو دا ډبل ایرو په دې راشي دې نه هم دې سیوا کېږي بای ویل هم سیوا کېږي او که لیټ سپوز مونږ د دې د پلنوالی کمو نو کمولی هم شو د دې نه کمولی شو او که سیوا کوو نو دغه سیوا کولی هم شو په دې کې مونږ ویډیو هم ډیفاین کولی شو 2 انچي 1 انچي او که مونږ غواړو چې دا ټولې روګانې یو شان یو سایز کړو ډسټریبیوټ روز به کلیک کړو ټولې روګانې زموږ سره یو ځای شو که کالمونه ټول یو شان کړو نو ډسټریبیوټ کالم به کلیک کړو نو دا ټولې کالمې زموږ سره یو سایز والا شوې او که مونږ اوس غواړو چې یاره د دې د ټولو د هایټ لږ سیوا کړو نو په جمع هم سیوا کولی شو او که د ټولو پلنوالی سیوا کوو نو هم سیوا کولی شو دا په جمع چې کله سلیکټ کړي الاین ټو لیفټ دا لیکلي ګس سیټ تکئ دی سینټر تکئ په دې سیل کې دی رایټ سیټ تکئ دی په سینټر کې ګس سیټ تکئ مینس تکئ او دی خی سیټ تکئ دی باټم تکئ او په باټم کې سینټر او باټم رایټ نو دا زم سیل کولی شي دا ول ډایرکشن چینج کړئ کم ډایرکشن ته اړه او دغه شانتي زمون سره په هر سیل کې تاسو مرجن خالي زیګونه پرې دیم سیل مرجن به کلیک کړئ نو دلته به راشي چې څنګه مرجن و تاسو اپلای کوئ لکه د کم ځای نه څونه ځای خالي پرې دی لکه فور ایگزامپل ما دې کلیک کو او زم چې د هر سایډ نه خالي ځای پرې دا 0.020 د ټاپ نه د ټاپ د بره نه دی هر یو سیل کې لیکلي کته کسونه 0.20 دا لیکلي د بره نه 0.20 راکته شو یا سیوي کموي یا کموي یا سیوا کوي نو تاسو د مرجن اډجست کولای شئ سورټ یا سورټ چې د نامه ته ال د کړو اسندینګ ډیسندینګ آرډر دی لیکلي په اسندینګ ډیسندینګ آرډر کې کې ورپسې زم سره ریپیټ هډر رو دی ریپیټ هډر رو ته په نیو پیج کې کنټرول ان باندې کومه دلته رالم انسرت رالم په دې کې ټیبل درالم په ټیبل کې رالم انسرت ټیبل او دلته می ډیفاین کړی چې نمبر اف روز په کار دی 1200 روګانی په کار دی او نمبر اف کالم په کار دی فور ایگزامپل سلور دې نه چې کله ما دې اوکې کو نمبر اف روز نمبر سوري ما غلط ولیکو نمبر اف کالم په کار دی سلور او نمبر اف روز لاندې ډیفاین کوم چې 1200 روګانی په کار دی دې نه می اوکې کو نو زموږ سره ګوري دا زموږ سره 1200 روګانی رالی او سلور کالم را په دې لپاره ما ولیکو نیم اف دی سټوډنټ می ولیکو او دې سره تر وړم په دې ایرو باندې پوسټ می ولیکو نیم اف دی امپلای می ولیکو پوسټ می ولیکو داغه ایڈریس می ولیکو یا نوم سټوډنټ نیم ولیکو دلته مولا موبایل نمبر ولیکو داغه اپډیټ مارکس مو ولیکل او داغه ټوټل مارکس مو ولیکل ان سو ان چې تاسو سره د اساس په کار د پروپارما اوس خبره ده چې دا هر یو پیج په دې سر کې مونږ لا د اساس په کار د چې لکه نیم اف د امپلوي پوسټ اف د امپلوي ایډریس اند موبایل نمبر اف د امپلوي دا په هر یو کې لیکل غواړي نو دا به کاپی کو بیا به پیسټ کو نو ډیر غټ ټایم علي اسانه طریقه ده سمپل دا سلیکټ کو هډر او دلته لیاوټ تر شو د مونږ ریپیټ کو نو ریپیټ کول لپاره براشو دلته لیکل ریپیټ هډر رو به کلیک کو نو ګوره په دې پیج کې هم ریپیټ شو په دې بل کې هم ریپیټ شو کو واپس به خپای جو ریپیټ واپس کلیک کړو واپس به ختم شي ورپسې زم سره کنورټ ټو ټیکست لیکای ټیکست اړول ټیبل ته ختمول لکه دا ټیبل له زغواړه ما چې د دین د لیکل ورانی دا ټیبل ته وران کوم لیکل پاتې کم نو زبراشم کنورټ ټو ټیکست دی وی دی بل نه جدا کړي په ټیب بٹن باندې اوکې به کم نو ګوري ټیبل ختم شو او لیکل پاتې شو کم ټیبل چې ما سره کړو اقا یو بیا زموږ سره دلته مخکې رالو کنټرول زد کار مې واپس کوم او دلته لیاوټ ترالو ورپسې فارمولا کې زموږ سره لکه فور ایگزامپل موږ دلته نمبرز لیکلي دي دا نمبر مو لیکلي دی او دا دی یو ولک نمبر دی موږ غواړو چې دا ټوټل کو نو دا خو پکې یو غټه ویلیو رااله دا به ورانه کو دا ټوټل کول لپاره بدل دي سمپل ور دی فارمولا د ایکسل کار دا فارمولا به کلیک کړئ لکه ایکوال سم ابو لا پاسنی جمع کا نو چې موږ څنګه کلیک کوو نو دا 12 41 78 12 143 د دې نه غوډه سم کو دا زموږ سره it was all about the table دا زموږ سره ټیبل په باره کې دا معلومات چې ما سره شیر کړل